د نوی کال راتک او د جنوري میاش په شروع کې دو سره سره په ضلع شانګله کې د واورو لړۍ هم شروع شوې دي. د واورو ورېدو او د زیاتې یخنۍ له وجې خلکو د ګرم خوراکونو دوکانونو مخه کړې ده، چې یخه یخنۍ وي او ګرم کباب د هغې مزه یو په دوه شي، او چې ورسره ګرم ګرم چای وي نو د هغې مزه بیا یو پسل شي. راته وایه د واورو او د دې یخ موسم په حوالې سره تاسو څه ویل غواړئ؟ بس الحمدلله دا خو جو د الله جل شانو رحمت دی، او الله جل شانو دې خپل انسانانو ته ښي دا ورته هم ښي چې زه واورې مرونه شم. یو اسمان دی، یو خلا ده، یو وریځ ده، باران ته ومرئ. مونږ په دې باندې الحمدلله خوشحالیږو هم، ځکه چې دا زمونږ د دې موسم چې کوم دی یو حصه ده، او مونږ له په جمعي کې اداره کوي. او دویم دا چې الله جل شانو خپله نعمت دی خلکو ته ښي چې اوسه پور تاسو په وچه زمونږ ګرځېدی ما تاسو له دا ځمکه وچه درکړې. اوس چې کوم دی ځمکه چې کوم دی تاسو ته د واورو دغه شو، تاسو زما نعمتونه چې کوم دي تاسو هغه یادومه. ما الله جل شانو ته خپل نعمتونه را یادې. په دې سره دا راته وایي د واورې په وجه باندې تاسو ته څه مشکلات دي؟ واوره خو د سیلګرو دپاره چې کوم دی د هغو دپاره د یو خوشحالۍ ذریعه ده، لیکن زمونږ لپاره مشکلات دا دلته څومره غریب خلک دي، هغو دلته لرګي راوړل شو د غرونو نه، هغه په دې کې بیا هغو ته بند شي. دویمه خبره داسې غریبانان پکې دي چې هغو کړ د لرګو دې درک نه لګي، د دې ونې مجبورۍ نه هغو کړي ویسي دا ملک چې کوم دی په دې وخت کې پرېږدي. او د دې سره دویم دا راځي چې زمونږ روډونه چې کوم دي هغه بند شي، لینک روډونه دي، بقیا داسې نورې لارې دي هغه بندې شي، مریضانې یا نور څه دغه هغو ته تکلیف وي، دغه هغه د تکلیف د وجې نه خپل ځان چې کوم دی خپل هغه صحت مرکز چې کوم دی هغې ته نه شي رسولی. دغه شانې نور ماشومان چې مدرسو ته دي هغه هم په خپل ټایم باندې نه شي رسېدی. خلک جوماتونو ته راځي نو هغه منځونه چې کوم دي هغه هم په ټایم باندې چې کوم کلي جوماتونه نږدې جو هغې ته ورځي لرې دی نه چې کوم راځي د واورې په نسبت باندې هغه واورې وجې نه پاتې شي. ضلع شانګلی مقامی خلک د یو شمیر مشکلاتو سره مخ دي. د کیمرا ټیم سره مختار ساگر مانین ټی وی مرخیل کوټ کې